دی خزی او د خاون قصه ده. دواړه غریبانانو نو دا سړی په سفر باندې وته بیا راغی. چې کله راغی نو کور ته څنګه چې راننوتو دې کور ته ښځې ته وی چې بس ډېر وږی شوی یم، عندکې شی سره سره شتې؟ هغې ورته وی نعم او شتې. ابشر اتاک رزق الله، زیری دله درکومه، د الله رزق راغلی دی. اوس غریبانان دي، خو د دې ښځې ګومان په الله باندې څه دی؟ بد ګومان دی، ښه ګومان لکه زموږ د بس خلک چې وي چې غریبان هي تو ته سره سره شتي. موږ سره څه دي؟ موږ سره څه دي؟ ښه یو سره وي موږ سره څه دي؟ هغه ته الله وایي. او یا سجل به وکړي، د دې مال چوکیداري وکړي وکړي وکړي، د دې بډ چې لاړ شي، ځکه چې د ټول عمر وي نشتي، چې نشتي نشتي. دا ښځه وایي چې شتي مس رزق را روان دی. نو سړی ورته چې بس شتي بیا راوړه، نو د بیا هم غلي ناسته وه. ښه کور کې څه شتي نه، خو دې دې خاوند ته دا خبر وکړه چې څه وخت یې تېر شي، ستړی راغلی او چې لږ ټیم یې پاش. دا د درنې ښځې او د مؤمنې ښځې صفت ته ګورئ، چې دا خاوند ته سکون رسوي. او دا بعضې او چې خبر نه وي د دین نه، ټوله مسله د دین کې ده. نو چې کور ته ورننوځي ته به ستړی راشي، ته ورن او ماشوم پامپري او پی او سبزی او ډاکټر او بل رولیدلی او بل خندلی او بل جړلی، ګاونډي راغلی او هغه راغلی، استاذ بي پی سي سکول کې پیس مدرسې کې، هغه وایي چې یاله وزغلم د دې کور نه، وتښتم د دې کور نه، که پټ شم چېرته. سړی د بار د راشي چې زه لږ دمه شوي، ده ورته د ټول هغه هغه قیسې راوباسي چې هغه بلډ پریشر وخیږي. ده اوس کور کې څه نشته، خو ده وایي چې را خاون څه وخت تیر کړه او په الله یې ښه ګومان دی، رزق وي د الله طرف نه روان دی. ښه هغه ورته وی لاړه شي راوړه که نه، ابتغي ان کان عندک شی، وی راوړم راوړم. نعم هنیه، لږ صبر وکړه. نرجو رحمت الله، د الله د رحمت امید ساتو موږ، د تهدي ولیکي. به حدیث کې بیا دا دي چې حتی اذا طال علیه الطوا، په دې سړي باندې دا لوږه ډېره زیاته شوه. چی دیر شنو بیوتی وی حکی تباشی، قومی فابتغی ان کان عندک خبز فاتنی به، پاسک سیی راوڑا، فا انی قد بلغت و جهدت زب، یعنی بلوگا کی آخری حد ترسی دلے. آگے ہوتی آو راوڑا مخو چیرا تنور سری گرم شی، تنور گرم شی بیا راوڑا. آگے بیایو سات غلیشو، فلما ان سكت عنها ساعة، يصاد بها غليش نو اغي وته د ځان نه بیا دا خبره وکړه، ځکه چې له کوم وخته پورې به دا خبره پټه ساتي چې څه نشتي. ورته وی وي ته په خپله لاړ شه، هغه تنور وي نه، ته په خپله لاړ شه هغه تنور وي. وي هغه سړی پاسېدو چې لاړ دې تنور ته وی کتو، نو هغه زه روټو نه ډکو. او اوړه غنم د هر څه پراته وو. نو چې کله هغه دا تنور یې وکتو، ښځه راله ویکتو، او هغه ډوډۍ یې راویستې او هغه یې وخوړې او د الله شکر یې ادا کړو. حاصل دا دی د حدیث اگر که بیا پکې مخکې هم نور الفاظ شتي، چې د دوی په الله باندې سو ښه ګمانو، الله ورسره قشان وکړو. صرف یو واقع بل ذکر کوم او دې سره به درس ختم کو. لکه سلف صالحین زموږ دین مشرانو په الله باندې څنګه ګومان. امام په دین کې تیر شوی دی، الحافظ ابراهیم ابن اسحاق الحربي رحمه الله. احمد ابن سلیمان د دنه د قصه بیانې، د قصه نه نقل کوي. احمد ابن سلمان وی زه غریب شوی وم، ډېر غریب شوی وم، مسالې را باندې ډېرې شوې، نو په دې ابراهیم الحربي پسې لاړم، دا چې امام دی په دین کې. وی ما ورته خپله قصه وکړه چې ډېر زیات یعنې راګیر شوی یم په مسلو کې. وی ما ته وی چې لا یضیق صدرک، سینه مه تنګوه،
سینما چنگو الله ور سره مرسته کوي په ما باندې وي داسې سخت راغلی و دا اوس دې خپله کیسه شروع کړه. امام ابراهیم ابن اسحاق الحربي دې کس ته کیسه کوي چې ډېرې تسلي وشي. وایي په ما باندې داسې وخت هم راغلی و ستا د غلطه ښیي په ما داسې وخت راغلی و چې زما بچو ته خوراک نه میلاوېدو. وایي کور ته راغلم ښځه مې غوسه وه. وایي ما ته وایي چې هب أني وإياك نصبر زي سيشو ما وتاخو بسبروكو ودي ما شمالان زي سيشلوكو ما وتاخو بجزاركو ودي ما شمالان لغو سبع لكو الوالي كان نتدي سكاروكا چي دخبل كتابونو كي سخرسكا رزق بكار ده كان لأسول دير كيمتي كتابونو آغا وخد علم دورو او فوق خلقو آغا وخد كتاب ده سيجيب لکه سره زر د سرو زرو نه هم زیات قیمت دا خو اوس امت د علم نه لرې شو کتاب څوک پېژني مې چې څه ته وایي. ته دې خپلو کتابونو کې بس کتابونه خرڅ کړه اوس موږ څه وکړو. وایي بخل مې وکړو ما یې چې کتابونه نه خرڅو کتابونو برګي زه بخیل یم کتاب ولې خرڅو. خو ما ته چې سحر به زه قرض راوړم سحر به د چا نه قرض کړمه او الله به رحم وکړي رب الله ولا خجوان لك دي ونوي چي زد مر عالم او دين دارا او بيام الله زمام رستنكي لك بعض چي دو منزون دوري زيوكي نو ده مطلبي چي بس داسمان نبو دروازي کولو شو ده سرو زرو کلار بجوڑي رواني بي دير دين امام ده و دو مغرب ده چي كور کسه نشت و يا الله برحمو کی کن سبا بچانا کرزوال عرشماني و ربشتی برحم کی نوی چي زمان کورو د کور خوا کې به دی کېناستو او د کتابونه به مطالعه کوله او د کتابونو نه به نسخ کوله که کتابونه به بل کتاب ته دا خبرې لیکل دا به راړول په خپله. وایي زه ناست وم تکه شپه چې سبا به قرض روانم شپه پرې راغله. اذا داق يدق الباب چا دروازه ووهله د شپې. وایي ما دنې نه اواز وکړو چې څوک یې. وایي چې د ګاونډیانو کې یم. وی ما اوتوی چی رازه رانه نوزه. وی ما توی چی در ننوزم خدا دیوه بنده که دیوه چی که مطال اگولی بنده که دیوه لگولی چی کتاب گوری او لیکل که نو در دیوه بنده که. وی ما دیوه کمزور اکڑا او اگه تموی چی رانه نوزه. وی چی رانه نوزه تو بزمان خواه کسی که خود رو داری کلار. وی بیامی اگه دیوه تیز اکڑا اور میں تیز کو نو چی میں اوکا تو نو پائی کی او قیمتی کپڑا پراتا ہو او پاک کپڑا کی دا دنیا قسم قسم خوراکونا پراتا ہو و کاغدن او یو کاغد پاکی پروتو کاغد دا پا ربی کی دا ٹک استعمالی گو رہا الکاغد دا اگا پانی تاوی چی لکل پی کی گو رہا مجھو تا کاغد زوائیو و یو اسر کاغدو پاگی کی پینزه سو درهم پراتو پینزه سو درهم گره ده معمولی شه نده پا وقتی با درهم و دینار ده سروز و سپین و ضرور وی داریک می خزیز دوازو که شپو آقا پراتو و دشی خونو زکی چا موگی ده ماشومان موگی ویچراله وی ما اتای چه ماشومان را پاسوا قسم قسم خوراکونه چی خوراکونه مکلو وزان مخمول که وی سهر لالما او ده چا چی پا ما قرزو آقا میوارک. وی دغه ورځو کې دا حجیان چې دی را روانو د خراسان د دې علاقې نه د حج موسمو. وی دا شپه چې تیره شو سبا له زه د کور د دروازې سره ناست یم یو جمال را روان دی. جمال معنی د یو کس دی چې هغه اوښ را روان کړی دی او دوه اوښان دي ورسره دوه اوښان دي او دواړه اوښان ډک دي د سامان نه بلکل دا سیدی چی چی تپوسی ما کوا پا دی که مالون دی خوراکون دی هر سدی بکی. وی چی زمان خوال را گئی ما تیوی چی دی ابراهیم الحربی کور کم زیگی دی ما چی زیم کن ابراهیم الحربی وی سامانی را کزول شروع کن. وی ما چی سسکی دلت دا وی دا دا خوراسان یو کس ما تیوی لی وی چی تا سو تیره گی دیسی یو کس برازی دا که دا کورس را بدا سامان تیر کی. وی ما تیوی چی سوک دی وی قسمی را کرد زمانون بوتا نوی
دا قصه ګوره خطیب بغدادی راوړی ده، امام ذهبی هم راوړی ده، د ابراهیم ابن اسحاق په ترجمه کې د ده په سیرت کې دا قصه راوړی ده. سبحان الله، وګوره په الله باندې ښه ګمان دی، د کم ځینو مال راغی، د شپې راغی، سحر له بیا را، او د خراسان نه هلته الله د چا په زړه کې اچولی دی دله دا سامان ولی دومره مال راغی. ولې؟ ځکه چې د هغه په الله باندې ښه ګمان و. نو په الله باندې ښه ګمان ساتئ، الله به د هر څه آسان کړي.